دومره سزا را لپسرا کوي دومره سزا را لپسرا کوي سوي داغو چې پسړه را کوي سوي داغو بچیا مور پلا د چیرته دي خخه بچا نور اذا مندو د ته خیمه په خیمه ګزم دغه سیمو کې نن راغلم سروې کوم نو اذا مندو دیو به یو زیته غواړم دغه درس به ورکوم ان شاء الله سبا ته به دیو سره د خوراکي توکي مرسته کوم نن زما راغلم چې سروې کوم نږدې نه دغه ناچار کورنۍ وګورم نور اذا مندو دغه مور تلې د وای خیرات کولی بار وتی د خیر ټول وتی اغه چیرته پلان ژوندے مړے ورک دے آ پلاری زمندو ژوندے مړے ورک دے نو زمندو را سره اوسی چپل زینو تسو آ بچ بچیا دا زما درس دے بچا پو دیا درس بتا سے سبا ترا دے ان شاء الله بچا با خوراکی تو کی سے مرست در سره کوم آ بچا دا شمیرا لیکم آ ان شاء الله بچا پو اندغه شمیره با سبا ما سره تا سے تماس نی سی دا زما شمیرا دا چرالمو بخاری کیا نگری کے ان شاء الله د خوراکي توکي به ورته ورکوم زمونږ کوم دي بچ ما دا ماشومان دي د دې ګورې زم د ماشومو ګورې زمونږ د دې سره دا و چا چپل کې دوخه دای بولا دا دایو دا چپل کړی دا څنګه بدل دي خوراکی سمدا دا واخله سبب را دي دا چې قرضدار مې وروره چې بس دی خې نو درک نه لرم سبا ان شاء الله راشي د خوراګي توګه به مونږ تاسو باندې سپارو نور زمونږ دغه د خور جون خبرو مواري در ان شاء الله نن سروې د سبا مې وکړي دي یو ځکه به ورته یو څه مرسته ورکوم را سره چې کور په کور ګرځي دې مندو خام سپار نه راکوي تر سهار پو رشپار مرا کوي سوی داغو نچی پسڑا را کوي سوی داغو نچی پسڑا را کوي دومر سزا را لپس را کوي دومر سزا را لپس را کوي سوی داغو نچی پسڑا را کوي سوی داغو نچی پسڑا را کوي زڑمی نری نری درد نا کوي زڑمی نری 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 درد نا کوي دات ترخا او که خواږ را کوي دات ترخا او که خواږ را کوي سوی داغو نچی پسڑا را کوي سوی داغو نچی پسڑا را کوي دومره سزا
کوي دومره سزا راغ پس را کوي سوي دا هو چې پسړه راکوي سوي دا هو نه چې پسړه راکوي ستالو دې سروستر ګونزار شم آشنا ستالو دې سرو ستر ګونزار شم آشنا بس قدر تو نه ټولش پر راکوي بس قدر تو نه ټولش پر راکوي سوي دا هو چی پسړه راکوي سوي دا هو زمندو داګه خوراکي توکي چې ورجي دي مکمل د کور دی او میاشت اولاده تاسو ته کې ماشومانو راته د فورمو سپاره نورې زمندو دا د موږ پرونه ان شاء الله دا به تاسو ته متادرې کوم الله حافظ